ملګرو دا په پیښور صدر کې په مال روډ باندې سټریټ لایف بلډنګ دی او سبا د جمعې مبارک ورځ او د نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم د زیګون ورځ ډیر په جوش ولولا او درناوی سره نمانځل شي. نو دې سلسله کې سٹریٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان دا کم بلڈنگ چې په صدر کې دی نو ډیر بهترین او ډیر عالیشان طریقې سره دې چې دا ښایسته کړی دی او خپل خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم سره د خپلې مینې د عقیدت په خاطر باندې دغه چراغان چې کوم دی نو شوی دی. ماشاء الله الله دې اجر عظیم ورکی. الله دې د پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین پر سنت مبارک منگل د عمل کولو توفیق را کی او پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شی دنیا تا کم پیغام پریخی دے کما لارا پریخی دا باید منگ ٹول مسلمانان چچا دا کلمہ ویلی دا چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پدی باندی عمل اکو د الله د وحدانیت نفس پاک نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم خاتم النبیین منل. نن وخت کې په ګردا نړۍ کې د نبی پاک صلی الله علیه و آله و سلم د سپکاوی حسی روانې دي چې د مسلمانانو زړونه پی اری اری کیږي د هغه جذبات مجروح کول شي. الله دې وکړي چې مسلمانان د کلمې دنیا یو موټی شي او د نبی پاک صلی الله علیه و علیه وسلم د دغه سپکاوی د خاکو په لړ کې که نور څه نشي کولی نو د احتجاج په تور د دغه هیوادونو د هغه سیزونو نه چې موږ یې استعمالو د هغې نه موږ ډډه وکړو. الله دې موږ ټولو له په خپل دین او مذهب د عمل کولو توفیق راکړي. امین.